زخمنا د هیواد د محبت په ترګنډو وطن آبادو وطن آبادو لیس رای شمالی چوک څخه د کوتل تر بازار پورې د خیرخانی کوتل سړک دویم پړاو کې چاري پیل شوې. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو او پروژو د تنظیم ریاست د معلوماتو پر بنسټ د دې سړک دویم پړاو کې چاري د لومړی پړاو تر بشپړېدو وروسته پیل شوې چې ډېر ژر به بشپړې شي. د کوتل سړک د لومړۍ برخې د جوړولو پراختیا چارې 3,510 متره اوږدوالی او 8 متره سور لري چې د لښتیو، پلولارو، استنادي دیوالونو، تمځایونو، ګلدانونو، څراغونو او د یوه یاری سړک د نورو برخو په ګډون به په بنسټیزه توګه جوړ شي. سړک سرای شمالی لا کوتل خیرخانه کې طول مجموعیشان 3710 متر، عرض متوسطشان 27 متر، با هم خواسته های تخنیکیشان که عبارت از کانال های آبره و ساختمان های استنادی، سیستم تنویر جاده، علائم ترافیکی و به حساب خط‌اندازی سرک، دستگاه بس کل با سیستم های تکنیکی مجهز است. انشالله به شکل اساسی و نرمای ملی و بین المللی انشالله امار میگردد. د کابل ښاروالۍ د پروژو پروګرامونو د تنظیم ریاست انجینران د دې پروژې د کار له کیفیت څخه په ټاکلي وخت تخنیکي او فنی څارنې کوي. شاړې شاړې دښتې به یې موږ سمسوروو، وطن آبادو وطن آبادو، زخمونه د هیواد د محبت په ترګنډو، وطن آبادو وطن آبادو، د هر افغان په شونډو به موسکا ویراولو، وطن آبادو وطن آبادو، هر زخم به یې جوړ کړو که وې